بسم الله الرحمن الرحیم د پاکستان د تعلیم بارکه سوره یونیورسيټي دي سوره یونیورسيټي سټوډنټس دي سوره فارغيږي سوره ماشومان سکولونو وکالي جنو کې دي سوره د دینه بهر دي دی بارکه در سره دا ویډیو کوم راځي چې د دینه ځان خبر کوم لډومبه پاکستان ته په بار دنیا کې نوجوان او ملک کامل کنټری اف یوث ویل شي نو ځوانان وګړي دي ځکه چې د پاکستان 2/3 آبادی چې دا 66% نو دا د ډیر شوکالونه کم باندې مشتمل ده نو ځوانان ډیر دي خو په دغه ډیرو ځوانانو کې 29% بے تعلیم دي ان پڑھ دي شرعي خواندګي اورال 68% ده خو دا ریته سو ته معلومه ای چې دې 68% کې هغه خلک هم شامل دي کم خلک چې ډیر بګران باندې صرف اخبار پڑھاول شي مرد چې کوم دې په سړو کې نو 76% شرعي خواندګي ده او په خزو کې 49% ده مطلب دا رې چې مونږ چې دا وو چې 49% الټریسي ریټ ته د دې مطلب دا رې چې نیمه زنانا دا چې کوم دینو بے تعلیم دي ټوټل انرولمنت چې کوم دې لکه مطلب دا رې چې نن سبا په سکولونو کې کالجونو کې یونیورسټو کې ک پبلک دي ک پرایویټ دي چې اورال پر رجسٹر کې چې انوم دي کله شوی رې او اندراج شوی دي ناغه 2 کروڑ نصیوا دي پدې کې په پرایمری کې 5 کروڑ او سیکنډری کې رشپاګم نه لسمه پورې 2 کروڑ او په یو لسم او دو لسم کې په اف اف سی کې 50 لاکھ ماشومان اوس چې کوم دینو کا الکان دی چې نکای دی غیبو سکولونو کې اندراج دا غی شوی دی د سکول نه اوټ اف سکول چلډرن ورته ویل شي نه اوټ اف سکول چلډرن په ټوله دنیا کې د ټوله نه زیات په نایجیریا کې دي او د دې نه بعد پاکستان کې دي او پاکستان کې د اوټ اف سکول چلډرن آبادی چې دا نه نه 2.5 کروڑ پورې ده نه 2.5 کروڑ ماشومان چې نن سکول نه بهر دي نو شل کال بعد 15 کال بعد چې کله دې ځوانانی نه رب بی تعلیم ځوانانی نو بدی لکه مطلب دا دی چې شل 15 کال پس پم پاکستان کې را دوم رضایت بی تعلیم آبادی چې اب کروڑونو کې غنا نه دا یو ډېر ډیسکریجنګ فیکٹر دی اوټ اف سکول چلډرن تعداد په هر لحاظ سره کمول دی خو 49% اورال چې موږ وې چې 68% شرعي خواندګي ده نو په دې کې 49% خلک چې کم دي د آبادای ناغي لګا یا ډېرا خو انګریزي ویل شي ځکه ویل شي چې پاکستان په آغا ډومبو یو څو ملکونو کې چې دلته انګلیش سپیکینګ پاپولیشن ډېر دی خا ټوټل یونیورسيټي نه سبا چې دي نه دا 209 دي 209 ډيري دي په دې کې پرایویټ 86 دي او سرکاري 126 دي نه سرکاري ډيري دي ټوټل سټوډنټس کوم دي یونیورسيټي سټوډنټس نه 22 لاکھ دي نو 2 لاکھ الکان نن سبا په بي اس کې ایم اس کې او پی ایچ ډي کې انرول دي په دې کې په پرایویټ یونیورسيټو کې سټوډنټس کوم دي نه 19% دي مطلب دا رې چې سرکاري یونیورسيټي څخه په تعداد کې موږ پرایویټ نشي وادي خو په یو سرکاري یونیورسيټي کې دومره سترنګ دي چې سرکاري یونیورسيټي د ملک 81% یونیورسيټي سټوډنټس په سرکاري یونیورسيټو کې دي خو 1990 کې په پاکستان کې صرف 2 پرایویټ یونیورسيټي وي اوس ته اتیاونه ډیری دي دا یو ډیرش کاله مخکې کنه علامه اقبال اوپن یونیورسيټي کې 14 لاکھ ته کم دینه سټوډنټس نن سبا انرول دي خدای دې تاسو ته پته چې د علامه اقبال اوپن یونیورسيټي تعلیم خو فاصلاتي تعلیم دي نه دا ګورې دي 2 لاکھ کې نه دي شامل دا د نه علاوه دي په 1947 کې په پاکستان کې چې کله ملک جوړ شو نه صرف یو یونیورسيټي و هغه پنجاب یونیورسيټي و پنجاب یونیورسيټي د ملک ته ټولو نه زړه یونیورسيټي دا چې په 1882 کې 1882 کې انګريز جوړ کړی و خا په دک کې پنجاب یونیورسيټي کې نن 46000 سټوډنټس دي نه چې پنجاب یونیورسيټي کې 46000 دي د دې مطلب داره چې پرایویټ یونیورسيټي لکه د یو شلو پرایویټ یونیورسيټو عمر تعداد په پنجاب یونیورسيټي کې په یوازې دي ځکه چې پرایویټ یونیورسيټي څنګه دي هغه عام طور سره یا 2000 سټوډنټس یا 3000 کیمپس کې تعلیم باندې خرچ نه مخکې چې کوم نن دا خبره ده چې په ملک کې مدرسو سکولونو او کالجونو سره سره ډیر زره مدرسې دي او دا ډیر زره مدرسې چې دي نو په دې کې د شلو نوالي تر سلويخ ټولاکو پوری سټوډنټس دي نو 20-40 لاکھ مدرسه سټوډنټس دي د کې ماشومان هم دي چې هغه حفظ کوي یا ناظر باندې وایي مدرسو کې چې کوم دین نو چې پاتې کیږي او پدې کې ورسره چې کوم دین را کتابونه چې وای نه دغه سټوډنټ سوم دي تعلیم باندې خرچ او پاکستان په تعلیم باندې خرچ کې د خطې د نورو ملکونو نه ډېر رسټورې منګه بدانې انګلند او امریکا سره نه کمپیر کوو خو چې د خطې ملکونو سره کمپیر کوو نو نیپال په تعلیم باندې 5% د خپل بجټ لګای او انډیا 4.6% لګای او پاکستان د دې مقابله کې چې کوم دی نه 2% کله 2.5% او کله 2.9 تین تلم نه دی رسیدلی اگر چې تیر حکومت دا ټارګټ مقرر کړو چې موږ به 4% تدار سو خو نه غي په دې کې کامیاب شو
او نه خان صاحب چې کوم دی نه لا تر اوسه پورې درې کاله کې دې کې سو چینج مونږ لیدلی دی. نو دا د تعلیم باره کې تاسو سره سو انټرسټنګ فیکټس اینڈ فیګرز چې تاسو سره به شریک کړل په اسانه پښتو کې دغه شان معلوماتو لپاره کا پالیټکس سره دی کې اکانومي سره دی کې نور سیکٹر سره دی د کتو لپاره زموږ چینل ته راځي. ډیره مننه.